دی خوا د مکې خلک پوه شو چې دا مسلمانان خو یو یو دوه روان دي او مدینه کې راته بلاک جوړیږي او ممکن ده چې دا پیغمبر هم لاړ شي مدینې ته نو موږ به څه کوو نو یو میټینګ یې راوغوښته په مکه کې دارالندوه د مشورې ځای دی میټینګ یې راوغوښته لګیا دی مشوره کوي د هر قوم سردار پکې ناست دی دا شیطان نه دی ابلیس دیم د یو شیخ نجدي په شکل راغی یو بوډا سپینګیري په شکل دروازې والا هغې وې څوک یو میلمه یم تاسو سره مې ضروري کار دی چې دروازه یې کلو کړه کاکاجي څه کې وې زه خبر شویم چې تاسو د دې پیغمبر د محمد صلی الله علیه وسلم خلاف میټینګ راغونډ کړی دی نو زما هم د دې دین بدي شي زما هم ډېر بدي شي نو که زه هم دې مشوره کې کېنولم نو زه به درله ډېره ښه مشوره درکړم تجربه مې زیاته ده او خیاره مې عقلمنه مې هغې وې کاکاجي راځه ډېره ښه ده شیطان هم پکې ورته نشو کېناست هغې وې د نجد د علاقې د نج یو مشر د سپینګیري تجربه کار دی کاکاجي کېنه میټینګ کېده یو کس پکې دا مشوره ورکړي داسې کار به وکړو چې نظربند به یو کوټه کې به یې واچو ابوالبختري یو مشر کافر و هغه دا مشوره ورکړه دې به نظربند کړو کوټه کې به یې واچو او یو روشندان به پکې پرېږدو داسې یو نوړی نوړی ډوډۍ به وله ورغورځوو رو رو به وجود تپ شي اخره کې به مړ شي خلاص به شي دا ابلیس لعین شیطان دی خو د انسان په شکل دی وی دا رایز مما نه ده خوښه تاسو که دې کوټه کې واچو دلته د قوم ملګري دي لوی قوم یې دی هغې به یې دنه خلاص کړي به یې پرې خفه شي وی به چې دا څه کوئ دا هغه خپل دین ستاسو خپل دین نو کوټه کې نه شی بندول یو ورځ به یې بند کړي 2 ورځې به یې بند کړي خو لوی قوم یې دی دا رای نه ده ټیک دا غلطه رای ده چې شیطان ووي خلکو یا او کاکاجي ټیک ووي دا رای ټیک نه ده بل یو کس پاسېد هغه وی داسې به وکړو چې بار به وشړو په یو اوښ به یې کښېنه اوښ پورې به یې کلک وتړو اوښ باندې به پړې ور واچو بچې ته بار به وشړو دې پیشه موږ به ته خلاص شو دا شیطان بیا پاسېد وی دا هم ډېره غلطه خبره ده هغه له دومره خوږه ژبه خدای ورکړې ده که باره موشړه ځان له بلا ملګري پیدا کړي نو په تاسو به حمله وکړي مقابله بیا نه شی کولی هلکه دا خبره هم ډېره مزېداره ده دا ټیک ته دا ټیک نه شوه ابو جهل پاسېد یاره وی بس لنډه خبره دا ده چې مړ به یې کړو مړ به کړو شیطان پاسېد بیا وی چې وجنې به یې څوک خبر خو د مرګ ستانه ده خو د هغه قوم دی بنو هاشم که کم مسلمانان دي خو هغه ملګري دي چې کم مسلمانان نه دي هغه هم ملګري دي دین یې ورسره شریک نه دی خو ملګري دي نو وجنې به یې څوک د قوم مقابله به یې څوک کوي کاکاجي نو ته خو زموږ هره خبره رد کوې نو ته ووایه څه وکړو وی دا خبره ټیک ده دا وجلې پکار دي خو تاسو یې په داسې طریقه مړ کړئ چې د قوم نه یو مشر راوچت شي د ټولو قومونو نه او په شریکه په املا وکړئ بس ابو جهل وی دا خبره ټیک ده د ټولو قومونو نه به یو کس راغونډ شو او په کور به د شپې ورشو حمله به پې وکړو بس مړ به یې کړو نو قوم به د چا نه بدلوي اخره کې به په دیت رضا کو سلو خان به ورکو د مړي په سر کې سلو خان دي سلو خان به ورکو به جوړه به ورسره وکړو قوم به د کم نه بدل اخلي شیطان لاسو پړقولې زنده باد دا خبره ټیک ده دا کار به کله کوو شیطان ورته وی ګوره د ښې خبرې له وخت مه ورکوئ ښې خبرې له وخت مه ورکوئ بېګاله پې ورځئ بس قصه خلاصه کړئ یو شمکي تریخ ګوټ ته تېری کړئ چې قصه خلاصه شي قرآن حکیم کې رب العالمین فرمایي وَإِذْ يَمْكُرُ بِكَ الَّذِينَ كَفَرُوا سازشونه جوړ کړل کافرانو لیثبتوک چاوي نظر بند کوي او یخرجوک او یقتلوک او یخرجوک چاوي د وطن نه وباسو او چاوي وجنو یې دا میټینګونه او دا مشورې شروع شوې ویمکرون سازشونه جوړول چې موږ په دې طریقه د رسول الله مبارک نه ځان خلاص کو ویمکر الله الله خفیه یو تدبیر جوړ که والله خیر الماکرین که دا ټول مخلوق یو ځای شي او یو خفیه تدبیر جوړی د چا خلاف نو الله چې کم پټ تدبیر د هغه د بچوالي پیدا کي والله که څوک ورته تاوان ورسوي
خدای چې څوک بچ گئی هغه ته څوک تاوان نشي رسولی. جبریل علیہ السلام لال او رسول الله مبارک ته ټولې خبرې وکړې چې ستا خلاف دا میټینګ وشو، سازش شو، او بیګاله به مهرباني وکړي د کور نه به په خپل بستر به نه سملې، د کور نه به وځې او لارې درته زه برابروم. حضرت ابوبکر د غرمې وخت و چې جبریل ورته الوې نو لاړ نیغ حضرت ابوبکر نبی کریم صلی الله علیه وسلم چې جبریل ورته الوې نو نیغ ابوبکر کره لاړ. بی بی عایشه وی ما خپل مور او پلار په کوپر نه دی لیدلی، د چې په خبه د پیشې زما مور او پلار مسلمانانو، او داسې ورځ په مونږ نه ده تېره شوې چې په کومه ورځ کې ساره او ماښام حضور پاک مونږ کره نه دی راغلی. دومره مینه یې وه مونږ سره. لاړ حضرت ابوبکر ته وایي څوک دی کور کې وباسه، یو پټې دوه خبرې کوو. ابوبکر ورته نور څوک نشته، یو عایشه ده د نبي علیه السلام ته ورکړې وه، او یو اسما ده، دا دوه لوڼه مې دي، نور څوک نشته. وی ښه ابوبکر ما ته خو الله اجازت راکړه چې مدینې ته ځه. وی زه ملګرتیا غواړم. وی ته مې ملګری او صاحب دوه اوښانې مې ساتلې دي او ګیا مې پې خوړې سربې کړې مې دي، یو تال او یو ځان لا، یو ستا شو یو زما. حضور پاک وی اما بغیر ثمن فلا، بې پیسو بنالم د هغې پیسې به درکو. علما وی چې پیسې د یوې اوښې نبی کریم صلی الله علیه وسلم ابوبکر ته ورکړې، دا هغه قصوا اوښه وه، په دې هجرت شو. ولې پیسې ورکړې؟ ډېر مضبوط سفر، ډېر قیمتي سفر، ډېر د ثواب سفر، او دې سفر سره اسلام خور شو، نو چې دا ټول ثواب الله پاک پیغمبر مبارک له خپله ورکړي چې په خپله اوښه دا سفر وکړي. هغه قصوا ډېره قیمتي اوښه وه چې وحی به کله هم نازله شوه، نو یو چې نبي علیه السلام به په کم څاروي سورو نو ټینګېدې به نه شو، هغه څاروي به ځمکې ته پرېوتو. ما سوا د دې اوښې نه، دا اوښه چې ته ملاسته نه ده. فیصله په دې وشوه چې مونږ به بېګانه زه روزم او ته به ما سره شي وځو به. نو یو سړي سره خبره کړې وه د مخکې نه، عبدالله ابن اریقط، هغه ته لارې معلومې وې، هغه سره د پیسو خبره کړو چې چاته به وې نه، او مونږ چې تا ته کله ووایو نو ته به مونږ مدینې ته بوځې، خو په داسې لار به م بوځې چې عامه لاره نه چې د په شاړه لار به م بوځې. دا پخوا چې به قافلې تلې د یو ځای نه بل ځای ته، نو یو رهنما به ورسره، هغه ته به لارې معلومې وې، هغه له به پیسې ورکړې او قافلې کې به روانو خلکو ته به یې لاره ښودله. یو د حضرت ابوبکر رشته دار دی، عامر ابن فهیره خدمت هم کوي او رشته دار هم دی. وی دی به ځان سره د خدمت دپاره بوځو، څلور په څلور بوځو. حضور پاک د شپې علي صاحب راغوښته، حضرت علي رضی الله عنه ته وی زه وځم او زما په بستر به ته نن سملې، او ما سره د مکې د خلکو امانتونه دي، نو ته به دا امانتونه خلکو له ورکې او مونږ پسې بیا مدینې ته راځه. ګوره دغه وخته پورې په رسول الله مبارک د خلکو دون اعتماد دی چې امانتونه خلکو پیغمبر علیه السلام سره یې ښودي. د شپې نه مکافران رالل او د حضور پاک د کور نه ګیر چاپېره تو شو، کور یې ورته محاصره کړ. نبی کریم صلی الله علیه وسلم را پاسید، جبریل ورته وی داسې به وکې شګې به راوالې او وبنولې، لارې کوڅې ټولې درته ډکې دي، ناکبندۍ راته ځای په ځای شوي دي، خو فکر مه کوه، شګې به راوالې وبنولې، دی دا شګې به الله پاک د دې ټولو کافرانو سترګو ته ورسوي، دی به سترګې مږي او ته به ترې نیغ وځې. او مقصې وشوه نبي علیه السلام چې څنګه راووت او بس شاهت الوجوه شاهت الوجوه، او شګې راواغېسته وینوستلې، شګې الله پاک د ټولو کافرانو سترګو ته ورسولې، هغې لګیا دي خپلې سترګې مږي، اوښې ته بیږي، خدای داسې زلزول راغی، طوفان راغی، او نبی علیہ السلام مخکې روان دی، ابو جهل او دا ټول ولاړ دی، او نیک حضرت ابوبکر صدیق کره ورغی. ابوبکر را پاسه، هغې ځان سره را پاسو او غار ثور ته لاړل. د ځمکې نه تقریبا 1.5 میل یا پاوکم 2 میله د اوچت دی، او سخت غر دی، سخت اسانم نه دی، اوږد مزل پکې ډېر دی. مزل غار حرا کې مزل کم دی خو نیغ دی، ر دې نه سخت دی،
او دې کې مزل ډېر زیات دی اوږد غر دی اوږد دواړه لاړل غار ثور ته چې سار پېشمني شو نو کافرانو په کورو حمله کړه چې ورغلل نو په کور کې نبی کریم صلی الله علیه وسلم نو په بستر حضرت علی پروتو وی څه شو وی ما ته پته نشته نیم خبر چې چته تللی اوته ډېر بېګا د شپې څنګه ووته وی څنګه نه زم نیم خبر اوته دی هغې حیران شو چې خدای مونږ خو ټولې لارې ناکه کړې دي یو ځای به د په کومه لار حضرت علی صاحب یې ونیوه کوټه کې واچو خو بیا یې پرېښود ځکه د هغه پکې څه نو هغه غنیمت هغه خلکو امانتونه واخیستل واپس یې کړل او مدینې ته روان شو او حضور پاک او حضرت ابوبکر 3 شپې په غار ثور کې تېرې کړې 3 شپې او د حضرت ابوبکر زوی ابته او په غار کې به ورسره شپه کوله نو د مکې چې ټول ورځ به مکه کې ګرځېده د خلکو خبرې به اورېدلې چې خلک څه سازش کوي یو څه سکیم کوي ابه اورېدلې پړه کې به یادولې او شپې له به ته شپه به یې د نبي علیه السلام او د حضور پاک سره کوله او د هغې ټولې خبرې به ورته ورسولې او عامر ابن فهیره به څاروي بوتل نو د غار ثور په خوا کې به سرول نو چې کله به د شپې د خوب ټیم شو نو څاروي به راوشړل نو غار ته به یې ورسول نو پی به یې ترې واخیستل او حضرت ابوبکر صدیق او په نبي علیه السلام به یې څکل او بیا به پېشمني څاروي مکې ته راوستل چې څوک راباندې پوه نه شي چې ګنې دوی دلته وي د حضرت بیبي اسما یو صادر و نطاق ورته وایي د دې پرتوګ د پاسه د عربو ښځې به اچوي چې د انسان د عورت پې ښه پټي او حیا پې ښه مضبوطه راشي نو هغه وایي ما خپل نطاق دا خپل کمربند وشلاو او په یو کې مې وله څه توخه او ستوان متوان واچول په هغه نیمه کې او باقي نیم مې وله په سامان کې کېښود چې دا به ستاسو درستخانې کې په لاره پې څه خوراک مراک خورئ نو دا به ځان ته لاندې خوروئ دې وجه نه هغې ته ذات النطاقین وایي کافران ابو جهل فورا میټینګ راوغوته چې سړی خو رانه ووته چېرته لاړ او اعلان یې وکړه چې که چا د پیغمبر علیه السلام سر راوړه سلو خانې نه او که چا د ابوبکر سر راوړه سلو خانې نه او که د دواړې راوړه 200 خان د یو په سر کې د سلو خان انعام ووت سلو خان خو داسې ده لکه دې زمانه کې چاله 100 موټرې ورکړي او ډېر قیمتي شي بس خلک خواره شو او چې دې غار ته سنګ حضور پاک ور دننه شو ابوبکر ورسره دی رب العالمین حفاظت کوي ګوره قرآن شریف کې الله فرمایي که نه ویمکرون ویمکر الله دوی خپل تدبیرونه کوي زه خپل کومه دوی د پیغمبر د نیوو د مرګ تدبیرونه کوي زه د بچاو تدبیرونه کوم الله د غار په خوله کې اونه زرغونه کړه اونه جولاګي راغې په اونه کې یې جالې واچولې او یو شنه کمتره راله صحرایي هغې زر ډکې مکې راوړل او پکې ځان له جاله جوړه کړه او پې د پاسه کېناسته ګیم پکې واچول د غار خوله بنده شو چې الله حفاظت کوي نو په جولاګي هم کوي او چې الله حفاظت کوي نو په کمتر هم کوي او چې الله حفاظت کوي نو بے سر و سامان به د رب العالمین حفاظت وکړي او چې خدای دې وجني نو په یو ماشي دې هم وجلی شي ډینګي وایرس ماشي څونه خلک د یو ماشي د لاسه مړه شو نمرود د چا له داسه مړ دی موږ به دې خلکو چې نمرود د ماشي د لاسه مړ دی د ماشي د لاسه نو دې بعضې فلسفیانو به اوهو ماشي وجل او لا یو کتاب کې مې لیدلی و چې ماشي په خپه ګوډو نو پته نه لګي چا وله خپه کتلې ده دا پته داسې پته نشته چې دا خپه وله چا کتلې کوم اپریشن تیټر ته چا دننه کړی دی چې وګورو چې دا خپه ګوډه ده وګوروغه نه چا سره کیمرې وي خو بهر کیفه د یو ګوډ ماشي د لاسه نمرود خدای مردار که نو اوس مخلوق خدا ته الله خی چې په ماشي وجل کولی شم که نشم کولی الله چې وغواړي که نه د الله حفاظت د سړي بچې
او چې کله دنه رب العالمین خپل حفاظت پورته کنا نو باس خبره ختم. هر وخت به د الله نه دا سوال کوي چې الله ما تا ته ځان سپارلی دی خدا، نه ما خپل ټوپک بچ کولی شي، نه مې خپل قوم بچ کولی شي، نه مې خپله پیسه او دولت بچ کولی شي، او که بچ کې مې نو څوک به مې بچ کوي؟ الله. بس دا عقیده وساته. اسباب به استعمالی، توره به م استعمالی، دې زمانه کې ټوپک به م ساتي، تماچه به م ساتي، نوکر به م ساتي، د شپې چې وده کېږي دروازه به م جرنده کې، آیت کرسي به م ورسره وی. ولې اعتماد به په اسبابو نه کې، اعتماد به په رب العالمین کې. نبی کریم صلی الله علیه وسلم خپل اسباب استعمال کړل، دروازې ونه د شپې ووته، خپل اسباب استعمال کړل، شګې ونستا، خپل اسباب استعمال کړل، غار ته ننوت. دا د حضور پاک خپل اسباب دي، هغه استعمال کړل. چاته غږ ونه کړ، د شپې پټ ووته، ملګري م ځان سره واغېسته، خپل اسباب. خو د پیغمبر مبارک اعتماد په اسبابو نه و، په چا؟ الله. الا تنصروه فقد نصره الله. اے خلق د مکې، که تاسو ورسره مدد نه کوئ زه چېرته تلیم؟ ما ورسره کړی دی که فقد نصره الله اذ اخرج الذين كفروا. دو کافرانو وویستو، ثانی اثنین، دو په دو، اذ هما فی الغار، غار کې ناستو دو. نو کافرانو منډې ترډې شروع کړې، او د حضرت خصائص کبرا کې سیوطي لیکلي دي چې غار ته کله وختل څه منځې مزلې وکړو. ابوبکر وایي حضور پاک ته الله رسوله دا کافران د خپو د نښو نه معلومات کوي، علم قیافې والا او دا د خپو د نښو والا خلک دوی سره دي. نو لږ غوندې د یو چتو مه په شا دې وړم، ستا د خپو د نښو نه پته ونه لګوي. نو اوچته یې که غاره پورې پیغمبر علیه السلام دقسې یې وړو. نو چې هغوی څنګه تلل او ګرځېدل، نو دې ځای پورې خو یې قدم شته، خو دې نه خو یې قدم نشته. غار ثور ته ورسېدل، وختل. یو کس دې بل ته وایي یا لکه دې غار ته چتنې ننوتې، نور دنیا خو م لټ په لټ کړه، بل ورته وایي د غار په خوله کې خو د دنیا نه غټه مشره ونه ولاړه ده، نیاد هم لا پیدا نه و، داسې زړه ونه د غار په خوله کې ولاړه ده. نو چې دې دننه کېدل، نو دا ونه نه ماتېده، او دا پلار ته دې نه ګورې دی دغه ته جولاګي ته، بابا چې دې پکې لګیا دی کار یې پکې کړی دی. نو چې دې ننوتېده د جولاګي جاله نه ختمېده، او هغه بیبې ته دې نه ګورې چې پکې ناسته راګۍ اچولې ده کمتر، نو جاله نه روانېده، د کمتره نه تښتېده، بې وقوف بچیا. حضرت ابوبکر حضور پاک ته وایي الله رسوله کافران بار هغه دې راورسېدل، اسې نه که لږ یې سر لاندې که نو موږ به ووینې. الله اکبر. الله څه وایي؟ اذ یقول لصاحبه لا تحزن ان الله معنا. حضور پاک څه ورته وایي؟ ملګري ته غم مه کوه، ټینشن ماله، الله ملګری دی. یو کس بره متیازې وکړئ، هغه متیازې نیغې د غار په دې سوړه راوبېدې، او هغه بل مخامخ متیازې کولې. حضور پاک ورته وایي ابوبکر که دوی مونږ لیدي مونږ ته یې مخامخ متیازې کولې. الله مدد کوي، الله مدد وکړه، کوي. دلته خلک وایي حضور پاک ابوبکر ته وایي چې لا تحزن، مه یریږه. یاره وایي ابوبکر ډېر ډرپوک وایي عیاذا بالله، یرندوکي و. هلکه یو خبره تاسو ته وکړم، یاره خو په پیغمبرانو هم تېره شوې ده. حضرت موسی علیه السلام غټ پیغمبر و، درون د لوی درجې، دا معنا. لیکن چې کله یې کونټه یې وغورځوله او اجدها ترې جوړه شوه، نو یره پرې راغله، رستو شو. الله ورته لا تخف، ونه یریږي. فاوجس فی نفسه خیفة موسی، موسی لکه یره راله. الله وی پام کوه، ګورې ونه یریږي. ګوره موسی علیه السلام باندې یره راغلی. ابراهیم علیه السلام ته چې کله فرشتې رالی او هغه وله سخې یې لال که، سخې فرشتو ګوتې یو نړۍ وله، نو غل چې به راغی او غلا به یې کوله، نو هغوی به د کور والا خوراک نه خوړ. اوس خو نه غلاول په پرج ورشي، اوس خو چې کور کې غلا کې لاول ډومبې په پرج ورشي، نو ټول سامان راولي، ښه خوراک وخي، او کور والا یې تړلي او بس لاړ شي وتښتي. هغوی به دا کار نه کوو. نو ابراهیم علیه السلام ویارېد چې دا جوړ غله دي،
ما ولسخی سور کرویت کو نخوری. قرآن حکیم کې الله فرمائی اغي وتوی نا مونږ د خدای فرشتي یو د لوط علیہ السلام قوم پس روان یو. الله قرآن شریف کوي فلما ذهب عن ابراهيم الروع ابراهيم نه چې یاره کله لاړه نو یجادلنا فی قوم لوط بیا جګړه شروع کړه چې دا مواجنه مزه نو په ابراهيم علیہ السلام یاره راضي لوی پیغمبر، موسی علیہ السلام باندې یاره راضي لوی پیغمبر، نو کپا حضرت ابو بکر یاره راضي طبعی یاره خو په انسان راضي. لیکن زتا سو پوي کم لا تحزن حزن یری ته نه وای. د یری په معنا مستعمل دی خو خپل معنا یره نه ده. حزن په عربی کې هغه ټینشن ته وای چې د بل شي د وجې نه چاته راشي. زوی مړ شو دته ټینشن راغی، لور مړه شوه دته ټینشن راغی، مال روغ شو دته ټینشن راغی، خور مړه شوه دته ټینشن راغی، دې ته حزن وای. نو دا به معنا وکم لا تحزن اے ابو بکر زما د وجه پزان ټینشن مرا والا پریشانی مرا والا. پتاو لګی چې د ابو بکر پزله کې کم ټینشنو دا د ذات متعلق نو دا د حضور پاک متعلق په پیغمبر یریده پزان نه یریده. لا تحزن دا مانا مکو چی مٹ در میں یریگا نا دا سمانا لا تحزن زمان متعلق پا ذہن بوج مرا والا زمان متعلق ٹینشن مالا پا ما یریگا ان اللہ معنا موتا دوارو سر اللہ دے ستابم کئی زمان بم کئی او چی سنگ نناوات الحضرت نو پا دے غار کی سوڑے وے او دې کې چې تل ملړم نی مار نی په جنجال وو نړو نو یو ټوکړه وسره واغې ټوکړې کو په یو سوړه کې ومنډله او یو دوه سوړي پاتې شوې نو سم لاس تاغې کې خپلې پوندې جاګوی سیوطي لیکلي په خصایص کبرا کې یو کې خپله پونده کې ښوده بل کې کېښوده او حضور پاک ته زما دې سینې د ډډه الله رسول ودشه دننه مار دې مار تاویږي په دې سوړو کې چې دی لراته زړه بنده ده ار یو بنده ده دی له ابو بکر له په دغه په ټک ورکه. اوس دی خپلې خواکۍ رسول الله مبارک ګودرې مار په در رانشي نو خپله دې خواکۍ مار لګیا دی ټک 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 ورکوي او د سترګو نه اوښکې روانې دي مار ټک خو دې خدای سړی ساتي. نبی هم ابو بکر ولې جاړې وی دې سوړه کې سوخ خوړم دې خواکه خپه چې خپې دې خواکۍ واجدها خامار ترې ووت دغه دې صاحب نبی علیہ السلام زر خپل مبارک لاړ راواغ ابو بکر خپې نه ته وکړې څه قیمتي خپه ده څه قیمتي خپه ده چې د دواړو جهانو د مبارک سردار لاړې دې تاویږي الله او چوفې پې وکړ. ابو بکر وایي داسې شوه لکه چې درد مې په سترګو نه لیدلی او بیا مار نه تپوس کوي تا څه مجال دی چې زما ملګری دې وخوړو ته ما ملګري ولې خورې نو مارانو حیواناتم حضور پاک سره خبرې کړې دي دا د حضور پاک معجزه ده. الله رسول زه خو یو ځل په دې لاره تېرېدمه یو پیغمبر په دې لاره ته نو هغه وی دې غار کې به د آخرې زمانې پیغمبر 3 شپې کوي نو ما په دا غار کې ستا دپاره عمر تېر کړ ظاهره که مړ شوم نو بېله ده خو که چېرته زما وخت کې راغی مې ولیده نو اوس چې را باندې خوشبو لګېده نو لارې مې کتې ټولې بندې وې نو بله چاره مې نه وه بې دې نه 3 شپې حضرت ابوبکر صدیق او 3 شپې حضرت نبی کریم صلی الله علیه وسلم په دې غار کې تېرې کړې.